بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. گرانو کتن کو تاسو ته څنګه پته ده چې د واتس اپ څخه نوې پالیسی راغلې ده 8 فروری پورې پکې ټیم دی 8 فروری 2021 پورې. نو دی تاسو ته یو نوټیفیکیشن راولي تاسو ته په دې سکرین هم ښکاري. ډیرو کسانو ته ورځې دا یو 2-3 پیرې راولي. نو هغه کسانو سره اوس غم پیدا شوی چې زمونږ ډیټا به فیسبوک سره شریکیږي او که نه. نو تاسو دا ویډیو اخره پورې وګورئ او زمونږ د یوټیوب چینل عزیر خان اوفیشیل ضرور سبسکرایب کړئ. دا واتس اپ اوس داسې کار دی چې دا واتس اپ او فیسبوک دا د یو کس مالک دی. دا اول چې دا فیسبوک چې څنګه د یو کس داسې اوس هغه واتس اپ هم اغشته دی. واتس اپ ورسره هم دی او آی تھنک چې انسټاګرام هم هغه سره دی. نو دا درې واړه ایپونه هغه سری دی مالک یو کس دی. نو هغه ورسره اوس داسې کار کوي چې دا واتس اپ او فیسبوک دا یو کوي. دا ستاسو واتس اپ کې کوم ډیټا دغه یا فیسبوک سره هم شیر کوي. خو تاسو فرض که تاسو دا یو 2021 کې د قشن سٹارټ شوی دی تاسو چې واتس اپ کولو کې نو تاسو ته به لیکلي لاندې پرام فیسبوک. نو لاندې ښکته لیکلي دي واتس اپ کې چې پرام فیسبوک تاسو ته به ښکته لیکلي مې تاسو ته ډېرو کسانو ته پته هم وي. نو اوس دی کې داسې دی راولي نو نوټیفیکیشن دی 8 فروری پورې او پکې دا راولي چې تاسو اګری وخی کلیک کوئ که نه. ناټ ناو تاسو ته په دې سکرین هم ښکاري. نو تاسو اوس خپله خوښه ده کو اګری کلیک کوئ نو ستاسو د ګیلې تصویران او ستاسو آی پی نمبر او ستاسو د بیټری لیول ستاسو د تاسو سره کم موبایل وي تاسو سره کم سیمې او تاسو سره نور داسې څه دغه وي نو هغه به ستاسو د واتس اپ والا ته دغه کیږي شیر کیږي. نو واتس اپ والا به بیا فیسبوک سره څه ایډس او دغه دی هغې به بیا التهی سره شیر کوي. نو تاسو کو ناټ ناو کلیک کوئ نو ستاسو څوک وایي چې زه ناټ ناو کلیک کوم د 8 فروری پورې. نو دی پکې 8 فروری پورې ټایم ورکړی دی. 8 فروری باندې به دی د څوک کم کسانو چې ناټ ناو کلیک کړی دی دغه به بلاک کوي د دې اکاؤنټ به ډیلیټ کوي. او دا د دې لپاره کوي چې کم کسان دا غلط میسجونه لیږي یو بل ته په ګروپونو کې لیږي. نن سبا ډېر زیات ګروپونه دي نو چې کم کسان دا لیږي او لږه یو پیری وکړو کیدی شي وارننګ هم ولا ورکړي. کم کسان چې دا غلط میسجونه لیږي وایس لیږي تصویران لیږي وغیرہ وغیرہ چې هر څه هم غلط لیږي نو آی هغه به بلاک کیږي اکاؤنٹ به ډیلیټ کیږي او بیا یې هم نشي جوړولی اکاؤنٹ د هغې بیا نه جوړیږي. دی واتس اپ کې دا پالیسی هم راولي 8 فروری نه پس. نو اوس چې تاسو ته کوم دا نوټیفیکیشن په سکرین ښکاري چې هر چاته دا هر کس ته دا راولي چې دا اګری وهم او که ناټ ناو کلیک کم. نو اوس د ستاسو خپله خوښه زه درته صرف دومره وایمه چې ناټ ناو کلیک کې نو په 8 فروری باندې به ستاسو د واتس اپ دا ډیلیټ کیږي اکاؤنٹ به ختمیږي ډیلیټ کیږي به تاسو بیا واتس اپ نشئ یوز کولی. دا د نیوز چینل مطابق دا خبره ده. او کم کسان چې اګری کلیک کوي اګری نو هغې هغه ډیټا به شیر کیږي څنګه چې ما تاسو ته وایي آی پی نمبر ګیل دي تصویرانو او کیدی چې دام شیر نه شي دا هسې څه خبرې او کیدی چې شیر هم شي دې څه پته لیږي ویلې دي. نو تاسو ته زما به دا ریکویسټ دی چې غلط میسجونه یو بل ته مه لیږئ ګروپونو کې شیرنګ مه کوئ ځکه چې ستاسو اکاؤنټ ډیلیټ کیدی شي. نو په کار هم نه ده چې تاسو یو بل ته غلط تصویرانو لیږئ دغه ته ولیږئ وایسونو لیږئ یا میسجونو کې نو بس غلط سټیټیز ورکې ستاسو سټیټیز هم غوی ته ځي پروفایل پکچر هم غوی ته ځي. نو ستاسو دا خپل ځان بس خیال وساتي او داسې خیر کو واتس اپ بند هم شو نو ستاسو انسټاګرام شته مسنجر شته وغیرہ داسې د واتس اپ په شانتې نور هم بلا ایپونه دي. نو زه به تاسو ته وخت په وخت باندې په دې وزیر خان اوفیشیل چینل باندې تاسو ته مخاطب کیږم. زه به تاسو ته په دې باندې نور نوې نوې طریقې د موبایل سیټنګونه نور څه نیوز دي نو زه به تاسو ته په دې باندې شیر کوم. خو چا ویډیو په دې باندې پښتو کې نه وه جوړه کړی نو ما چې زه په پښتو کې جوړ کړم. او ډېرو کسانو سره دا غم دی چې مونږ دوبۍ کې یو سعودي کې یو هر ځای کې یو انګلینډ کې یو مونږ کور ته کال کوو پاکستان ته کال کوو. نو دا کم ویډیو کال چې مونږ په فیسبوک باندې واتس اپ باندې کوو نو دا ویډیو کال چرته فیسبوک ته آؤٹ نشي شیر نشي. نو داسې هیڅ مثلا خبره نشته تاسو په مسنجر هم ویډیو کال به اوسه پورې کوو. نو فیسبوک خو آلریډي په مسنجر سره کنیکټ ته پکار دی چې بیا په هغې هم شیر کړو. نو داسې خلاصه خبره نشته او څه نور نوې نیوز راځي زه به تاسو سره په دې باندې شیر کوم. او دا اګری کوس کلیک کوئ ستاسو خپله خوښه ده که ناټ ناو کلیک کوئ نو ادر چا پورې خپل دغه باندې دغه خوښه ده چې څوک وایي چې زه ناټ ناو کلیک کوم زما ډیټا دې شیر نه شي نو یې پسې به 8 فروری باندې اکاؤنټ بلاک کیږي ختمیږي به ای هغه بیا واتس اپ نه شي یوز کولی. کم کسان چې وایي زه اګری کلیک کوم نو ای هغه ډیټا تاسو ته چې ما څنګه وایي ګیل دي تصویران آی پی نمبر موبایل بیټری دا سیم او دې سره کم موبایل دی کم ماډل دی هر څه به ته شو کیږي چې د سره دا دادی او دا به شو کیږي. او نیک کم کسان نه اګری کوي او یو چې مونږ اګری نه وخو نو بس دی به د واتس اپ
نشی استعمالولې 8 پرورې پورې به کې خرنه تاریخ ته او چې اوس هم څه نوی نیوز راځي نو به تاسو ان شاء الله ضرور شیر کوم زمونږ د یوټیوب چینل عزیر خان افیشل ضرور سبسکرایب کې او البته کو تاسو سو وای چې دی بارے کې ویډیوز جوړ کړي دی بارے کې ویډیوز جوړ کړي نو په کمنټس کې ما ته ولي کې نو زه به تاسو ته ان شاء الله هغه بارے کې ویډیو جوړ کوم دا ویډیو سره لایک کې شیر کې او خپل کمنټس پی ضرور را کې ډیر مننه شکریہ